مونږ به خپل یوټیوب چینل ته بلاړ شو. یوټیوب چینل کې چې کوم دی نو دا زموږ یوټیوب چینل دی او دغه کې کسټم باندې چې مونږ کلیک کړو دغه ځای نه مونږ خپل یوټیوب چینل دغه ایډیټ کولی شو. ایډیټ کول مطلب دا چې مونږ تصویر اچولی شو. او فار ایگزامپل ما سره دلته یو تصویر دی دا تصویر دی دا به زه اوس اچوم. دا ما خپل یوټیوب تصویر کې خود دا مې اپلوډ کو. نور څه تصویرونه مو سره نشته. بیا چې کوم دی نو هغې نه وروستو مونږ دلته کور دغه پکچر به اچوو. نو کور باندې چې اپلوډ مې کلیک کړو یو تصویر به دې لپاره به هم زه اوچت کړم. دا کور پکچر چې کوم دی نو دلته مونږ خپل چینل نوم نیک نیم ورکولی شو. اوکې باندې مې کلیک کړو. اوس مونږ به لاړ شو خپل د هغې ته. دا به ریفریش کړو نو دا تصویر خوټ شو. خو دا څه هغه پرابلم و د سایز خو دغه شان دی څنګه چې ما کړی تاسو اپلوډ کولی شئ. او دا سایز چې کوم دی نو 2560 او چې کوم دی پلس 1440 دغه سایز او 6 MB نه کم وي. او چې کوم دی نو دغه شان تاسو یو اپلوډ کولی شئ. بیا چې کوم دی دلته لینک ایډ کولی شئ تاسو ایډیټ لینک. مثلا تاسو غواړئ چې کوم دی نو دې کې مونږ 5 یا 3 لینکونه ایډ کړو. نو دلته خپل دغه فیسبوک هغه لینک به ورکړئ. دلته URL به ورکړئ فیسبوک یا لینکډین یا داسې که نه. نو هغه به ټول مونږ دغه ځای کې کوو. ډسکشن تاسو غواړئ چې دلته څه دغه خپل په چینل باره کې کوم دی نو څوک راشي هغه باره کې دلته ډسکرپشن ولیکئ ډسکشن ولیکئ. چینل زموږ دا د چینل بار پلی لیسټونه به چې څونه وي هغو دلته ښکاره کېږي. نیو پلی لیسټ دې ځای نه جوړېږي هغه مو هلته هم جوړېږي مخکې چې مونږ ښولو تاسو ته. بیا چې کوم دا ویډیو بار ده دلته مونږ چې کوم څونه ویډیوګانې اپلوډ کړي هغو دلته دا زموږ هوم دی. بیا اوس مونږ خپل سټوډیو باندې ولاړ شو. کریټ سټوډیو باندې چې مونږ کلیک کړو دا چې کوم دی نو زموږ کریټ سټوډیو بار چې کوم دی زموږ داسې دی. اوس چې کوم دی نو دا بره ډیشبورډ دی. ډیشبورډ کې زموږ چینل پوره دغه دی. ویوز سبسکرایبر دلته ښکاره کېږي. بیا هغې نه وروسته ویډیو منیجر دی. زموږ چې څونه ویډیوګانې هغو دلته مونږ ته ښکاره کېږي. هر یو ویډیو ویوز بیا هغه کامنټس او هغې نه وروسته چې کوم دی نو هغو لایک ډس لایک دا لایک دی دا ډس لایک دی. دلته زموږ پلی لیسټ دی پوره پلی لیسټ هغه کې دلته مونږ ته پلی لیسټونه ښکاري. څنګه به مونږ دلته یو پلی لیسټ جوړ کړو او چې کوم دی نو دا زموږ پلی لیسټ شو. اوس مونږ به دا پلی لیسټ به څنګه ایډیټ کوو نو دلته چې مونږ کلیک کړو دې باندې ایډ ویډیوګانې چې کوم دی نو مونږ په پلی لیسټ کې مونږ به چې کوم دی نو خپل ویډیوګانې هم اچولی شو. نور ویډیوګانې هم اچولی شو. دا وګوره دا مونږ پلی لیسټ دغه کو جوړ کړو. اوس دغه ویب اسس کې چې کوم دی نو دغه څو ویډیوګانې لاړل. واپس لاړ شو. دا زموږ پلی لیسټ دی. دا راغله پلی لیسټ او دا مونږ یو پلی لیسټ جوړ کړ. دا دې ځای نه مونږ پلی لیسټ ایډیټ کولی هم شو. او دې کې کوم ویډیو مونږ ډیلیټ کوو یا مونږ دې ځای نه ویډیو چې کوم دی نو بد چینج کوو نور ویډیوګانې اچوو هغه هم دې کې کولی شو.
دا لایو سټریمینګ چې کوم دنو مونږ خپل دا د یوټیوب نه لایو لیوم شو څنګه چې تاسو ټي وي شو دا دغه شان دا ایونت کیمرا سب ایونت چې هغه کې تاسو ته لینک ورکړي چې مونږ به دا ټیم په دا لینک باندې مونږ لایو راځو هغه چې کوم دنو په تاسو په کله یوټیوب نه لایو لاړې چا سره چې هغه لینک هغه ته کولو کو هغه سره هغه لایو تاسو کته شي بیا چې کوم دنو کمیونټي کې چې کوم دنو تاسو دا کامنټس اور پورا چې کوم دنو هغه دغه کمیونټي بار کې سبسکرایبر چې کامنټ ورکو هغه دلته راځي سبسکرایبر دلته راځي او چې کوم دنو دا چینل دی چینل چې کوم دنو چینل بار کې چې کوم دنو دلته تاسو ته وایي چې مونیټایزیشن انیبل اپلوډینګ دا پورا چې کوم دنو څه فیچر تاسو لور کوي یوټیوب هغه تاسو دلته کته شي اپلوډ ډیفالت چې بای ډیفالت اپلوډ شي هغه بای ډیفالت شي پبلک کی کوم کیټګری کی سټانډرډ بیا ټایټل شي بای ډیفالت ډسکرپشن شي ټیګونو کوم لګیدلی بای ډیفالت هر یو ویډیو کې دا څه نه بیا چې کوم دنو برانډینګ ناقا شانتی ایڈوانس چینل کی بیا د ایڈورټایزینګ یا لینک کوم چې کوم د ایڈورټ اکاؤنٹ چې کوم دی تاسو هغه یوټیوب مونیټایزیشن پروګرام کې به موږ ګورو چې دا شي بیا دلته چې کوم د موږ سره انالیټیک کې چې کوم د موږ دا ګورو چې بھائی انالیټیک کې موږ دا ویډیو چا وکتل سو ویو دا غدي دا اوس دا ګور ریئل ټایم پھر واچ ټایم رپورټ پورا چې کوم د دلته موږ سره راځي لاست 60 منٹ لاسٹ جو کوم دنو 48 آورس کې بیا واچ ټایم رپورټ پورا چې کوم دنو دا موږ سره دلته راځي لایک ان ډیس لایک سبسکرایبر بیا ټرانسلیشن چې کوم دنو هغه موږ دلته کته شو بیا دا پورا چې کوم دنو ویډیو آډیو لایبرری موږ چې کوم دنو د ځنه ویډیو آډیو چې کوم دنو هغه به موږ ډاونلوډ کولای شو کوم میوزک موږ خپل دغه کې لګاو نو دا پوره جو کوم دنو کسٹمائزیشن موږ یوټیوب کې کولای شو او تاسو ډېر مهرباني تاسو دا زموږ دا کورس سبسکرایب کو